بسم الله الرحمن الرحیم د بي اس پښتو د تنقید کورس کې نن زموږ عنوان دی روماني تنقید او دا د دې سلسلې شپاړسم لیکچر دی. روماني تنقید دویمه برخه. مونږه د دې سلسلې لومړۍ برخه مخکې لوستې ده. په 15 لیکچر کې مونږه په رومانوي تحریک باندې او په رومانوي تنقید باندې خبره کړې وه. دا زمونږه د دې دویمه برخه ده. روماني تنقید به مونږه هله پوهېږو چې مونږ د رومانویت په خصوصیاتو باندې پوه شو. د رومانویت خصوصیات دې باندې مونږه مخکني لیکچر کې هم خبره کړې وه. اوس په مختصرا مونږه هغه خبرې دوباره لږ ریپیټ کړو چې دا چې دلته تاسو ته کوم ښکاري دا د رومانویت خصوصیات دي او په دې کې لومړی خصوصیت چې کوم دی یو احساس او یو کیفیت، بیا شدید جذباتیت، بیا د روایاتو او اصولونو پروا نه کول. نو لومړی پوینټ دا دی چې یو احساس او یو کیفیت. رومانویت چې کوم دی دا د یو احساس او د یو کیفیت نوم دی. دویم پوینټ چې دلته راغی نو د هغې دا مطلب دی چې شدید جذباتیت هم په رومانویت کې شامل وي. دا هم د رومانویت یو عنصر دی. رومانوي فنکار چې کوم خبره کوي نو ډېر د جذباتو اظهار کوي او ډېر جذباتي انداز کې هغه د خپلو خیالاتو او د خپلو احساساتو څرګندونه کوي. د روایاتو او اصولونو پروا نه کول دا هم د رومانویت یو خصوصیت دی. په تیر شوي لیکچر کې ما تاسو ته ویلي چې رومانوي فنکار چې کوم دی د اصولونو د قاعدو او د ضابطو پابندي نه کوي بلکې د ازادي چې کومه ده نو هغه خوښوي. بیا بل پوینټ دا دی چې د حقیقت د دنیا نه لرې د حقیقت د دنیا په ځای د خیالونو او د خوبونو دنیا کې دلچسپي لرل. د خیالونو دنیا او د خوبونو دنیا دا هم د رومانویت یو خصوصیت دی چې رومانوي فنکار به د حقیقت د دنیا عکاسي نه کوي بلکې د خوب او د خیال یو ښکلې دنیا به په خپلو تحریرونو کې پیش کوي. مخکې ځو حسن او ښکلا دا هم د رومانویت یو خصوصیت دی. ښکلا سره او حسن سره د رومانوي فنکار ډېره زیاته دلچسپي وي. د محبت شدید جذباتي کیفیت یعنی صرف محبت نه بلکې د هغې شدید او جذباتي کیفیت دا هم د رومانویت خصوصیت دی. بیا فطرت یعنی نیچر سره شغف، نیچر سره دلچسپي، نیچر سره د رومانوي فنکار ډېره زیاته دلچسپي وي. فطرت سره فطري حسن، د قدرتي نظرو حسن دې کې ډېره زیاته دلچسپي اخلي او د دې د عکاسي کوي. بیا مهمجویي، خیالي او فرضي قصې دا پوینټ چې کوم دی دا دی چې مهمجویي د لومړی لفظ چې کوم راغی هغه د مهمجویي او خیالي او فرضي قصې او مافوق الفطرت عناصر یعنی سوپر نیچرل ایلیمنټس. د دې وضاحت په مخکې لیکچر کې هم لیک شوی و. مهمجویي نه مراد دا دی چې ایډونچرز یعنی رومانوي فنکار به داسې واقعیت بیانوي، داسې کیسې به بیانوي چې په هغې کې خلک غټ غټ مهمات ترسره کوي. خیالي او فرضي کیسې به بیانوي. مافوق الفطرت عناصرو کې به دلچسپي اخلي یعنی دیوان او ښاپیری او جن بوت او پری او دا په دې کې به دلچسپي اخلي. دې څیزونو ته مافوق الفطرت عناصر او یا سوپر نیچرل ایلیمنټس ویلی شي. بیا د رومانویت یو بل خصوصیت دا دی چې رومانوي فنکار ډېر زیات ماضي پرست وي. ماضي پرستي او نوسټیلژیا کیفیت. دا نوسټیلژیا چې دلته کوم نوم راغی دا د نفسیاتو اصطلاح ده چې یو سړی خپل زوړ وخت، خپل بچپن، خپل پرېښی وطن او خپل د زندګۍ زاړه واقعات او زاړه خلک چې هغوی له ډېر زیات یادوي او د هغې په وجه د بیمارۍ یو کیفیت په هغه باندې تاریخي او ډېر زیات یو جذباتي کیفیت په هغه باندې تاریخي. نو دې کیفیت ته نفسیاتو کې نوسټیلژیا وایي او دا کیفیت موږ ته د رومانوي فنکارانو په شاعرۍ کې او د هغوی په نثر کې ښکاري. اوس دا اوسه پورې چې موږ دا څه ولوستل او څه وکتل، مهمجویي او ماضي پرستي او فطرت سره شغف، محبت، جذباتي کیفیت او حسن او ښکلا او دا هر څه دا چې کوم دي دا ټول د رومانویت عناصر خصوصیات دي. دا هر څه چې کله ادب ته راغلل نو ادب کې د رومانویت آغاز وشو او بیا دې باقاعده د یو ادبي تحریک یا د یو ادبي مسلک یا د یو ادبي ګروپ شکل اختیار کړ. د یو ادبي تحریک شکل د اختیار کو او موږ ورته رومانوي تحریک وایو او یا ورته موږ رومانوي ادب وایو. بیا چې هر کله رومانوي شاعرانو او ادیبانو په تنقید ګوتې پورې کړې
نو هغوی د تنقید د دغه عناصرو یا خصوصیاتو پر رڼا کې ادب مطالعه شروع کړه. نو د رومانوي تنقید د بستان په وجود کې راغی. نو مطلب دا دی چې اول دغه رومانوي عناصر دغه رومانوي خصوصیات په ادب کې راغلل او چې داسې قسم ادب تخلیق شو نو بیا داسې نقادان پیدا شو چې هغه د دغه اصولونو د رومانویت د عناصرو د خصوصیاتو په رڼا کې کوم چې موږ اصول وستل د دې په رڼا کې هغه د ادب مطالعه شروع کړل. نو هغه چې کوم قسم تنقیدونه ولیکل نو هغه ته بیا موږ رومانوي تنقید وایو او هغه ته موږ د رومانوي تنقید د بستان وایو یا د رومانوي تنقید مکتب ورته وایو. انګریزي کې د انګلستان دا شاعران د رومانویت علمبرداران دي. یعنی دلته چې د دې شاعرانو کوم نومونه لیکل شوي دي دا په انګریزي شاعرۍ کې د رومانویت علمبرداران دي. دا رومانوي شاعران دي او ورسره دوی تنقید هم لیکلی دی. نو او د دوی تنقید هم رومانوي تنقید دی او د دوی شاعري هم رومانوي شاعري ده. له ټوله مخکې چې کوم دی نو ورډزورث دی یعنی ویلیام ورډزورث. بیا هغې نه پس ته د کالریج نوم راځي. کالریج چې کوم دی نو د پوره نوم دی سیموئل ټیلر کالریج یا ایس ټي کالریج. بیا هغې نه پس ته نوم راځي د بایرن. بایرن چې کوم دی دا هم د انګریزي یو لوی شاعر و لارډ بایرن د پوره نوم دی. بیا شلې دی پرسي بیش شلې دا هم یو رومانوي شاعر و د انګلستان. بیا د هغې نه وروستو چې د کیټس راځي د جان کیټس دا هم یو رومانوي شاعر و او دې نه علاوه دلته یو نوم مانه لیکلی شوي دي او هغه د ویلیام بلیک. نو دا شپږ کسان چې کوم دي د کومو نومونه چې دلته مونږ ولوستله ویلیام ورډزورث، جان کیټس، لارډ بایرن، سیموئل ټیلر کالریج، پرسي بیش شلې او جان کیټس دا چې کوم دی ویلیام بلیک. نو دا ټول شپږ چې کوم دي نو دا د رومانویت غټ شاعران دي. نور هم ډېر شاعران دي په انګریزي کې چې هغوی د رومانویت په حوالې سره شهرت لري. الفرډ ټینیسن دی، میری رابنسن دی، ویلیام کاوپر دی، تھامس ګرې دی، ایمرسن دی، جان کلیر دی. ډېر لوی په انګلستان کې چې کوم دی په 18 او 19 صدۍ کې ډېر لوی رومانوي شاعران چې کوم دي هغه پیدا شوي دي. نو دې ځای پورې چې موږ کوم بحث کوو دا موږ د رومانوي شاعرۍ بحث وکړو. خصوصا انګلستان نه چونکې دا د رومانوي تحریک آغاز وشو او بیا هغې نه وروستو په جرمني کې او په فرانسیسي کې او په نورو ژبو کې هم رومانوي تحریک چې کوم دی یا رومانوي ادب چې کوم دی یا شاعري چې ده هغه شروع شوه. اوس د دې آغاز موږ ګورو د رومانویت. نو انګلستان کې ورډزورث او کالریج د رومانوي یا د رومانویت د ادبي تحریک فني تنقید بنیاد ایښودونکي دي. دو هلته بنیاد ایښی دی. دې دواړو په اشتراک سره په کال 1998 کې لیریکل بیلډز چاپ شو. دا چې کوم دی دا شعري مجموعه لیریکل بیلډز او دا د دې دواړو یعنی د ورډزورث او د کالریج په شریکه شایع کړه په 1798 کې. د دې نه 2 کاله وروستو د دغه کتاب نوی ایډیشن چاپ شو. د دې پیشلفظ ورډزورث ولیکلو او دغه پیشلفظ ته د روماني ادب د تحریک او د روماني تنقید منشور او اساس ویلی شي. یعنی دا چې کوم لیریکل بیلډز کې کوم پیشلفظ لیکلی و ویلیام ورډزورث په دې کې د رومانویت اصولونه بیان کړه او دې ته مونږ د رومانویت منشور وایو یا اساس وایو یا د رومانویت سرنامه مونږ دغه پیشلفظ ته ویلی شو چې د لیریکل بیلډز چې کوم پیشلفظ دغه لیکلی و ویلیام ورډزورث لیکلی و. دې پیشلفظ کې ورډزورث د تخیل او د جذباتو په اهمیت زور ورکړو چې او د دې نه وروستو د کالریج بایوګرافیا لیټرېریا دا بایوګرافیا لیټرېریا چې کوم دی دا د کالریج کتاب دی. دا په کال 1819 کې چاپ شو او بیا د شلې لیکلی مضمون ډیفنس اف پوئټري چې کوم دی نو دا چاپ شو. او دې سره په ادب کې رومانویت یا رومانوي تحریک او روماني تنقید وده ملاو شوه او هغې نه وروستو دغه رومانویت او دغه رومانوي عناصر او دغه رومانوي تحریک چې کوم دی دا د دنیا نورو ژبو ته هم راغی. او چې کله ادب کې رومانویت راغی نو دا چې کوم بایوګرافي لیټرېریا یا د شلې ډیفنس اف پوئټري یا هغه د بل کتاب هغه پیشلفظ چې کوم دی کوم چې ویلیام ورډزورث لیکلی و
دغه پیښ لفظ چې کوم دی او ټول کتابونه چې کوم دي د کې هغوی د رومانویت باندې لیریکل بیلډز پیښ لفظ هغه نه پسته د بایوګرافي لیټرری کتاب او د شلې د مضمون ډیفنس اف پوئټري نو په دې کې دوی د رومانویت اصولونه بیان کړه او د رومانویت په ادب کې د رومانویت په اهمیت باندې خبره وکړه د تخیل او د جذباتو په اهمیت باندې خبره وکړه چې شاعري د جذباتو د اظهار نوم دی او د بې سختۍ اظهار نوم دی او د جذباتو د تیزۍ نوم دی او داسې اصولونه دوی بیان کړه او دوی په خپل شاعري هم په هغه اصولونو وکړه او دنیا دپاره دوی د رومانویت اصولونه هم وټاکل او بیا هغې نه وروسته رومانویت د دنیا د نورو ژبو ادب ته خور شو او چې کله رومانویت د دنیا په مختلفو ژبو کې خور شو نو داسې نقادان هم پیدا شو چې هغو تنقید هم په رومانوي انداز کې شروع نو دا لږه مختصره ارتقا وه د رومانویت هم او په ادب کې د رومانویت هم او د رومانوي تنقید هم د خدای په